السلام علیکم ګران دوستانو. د لومړی جنسي رابطې معرفت او درملنه. موږ ټول انسانان که وغواړو که ونه غواړو موږ د لومړی جنسي رابطې سره مخ کیږو او زموږ نوی نسل هم د لومړی جنسي رابطې څخه برخمن کیږي. که تاسو خپل سن مو لوړ دی نو تاسو خپل د اولادونو دپاره دا ویډیو واورئ تر څو هغوی ته تدریس وکړئ د لومړی جنسي رابطه. تاسو به د لومړی جنسي رابطه ډېر یو مهم څه دی زموږ په کلتور کې، زموږ په فرهنګ کې، زموږ په هیوادو کې، هغه که ایران دی، که پاکستان دی، که افغانستان دی او یا همدا سیستم چې موږ مذهبي خلک یو، دین ته وفاداره کسان یو، نو موږ باید لومړی جنسي رابطه جدي ونیسو او اړوند معلومات حاصل کړو. تاسو پوهیږئ وایي ښځه موږ چې کله جنسي رابطې ته داخلیږو یا نکاح ته داخلیږو یا واده ته داخلیږو، دا ښځه به په یو ډول نه یو ډول سره حتی که ډېر هم عصري خلک یې، ښځه باید خپل د بکارت امتحان ورکړي او نارینه باید خپل د مردانګۍ امتحان ورکړي د لومړۍ د واده په لومړۍ شپه باندې. نو چې کله موږ د واده په لومړۍ شپه باندې خپل د بکارت او خپل د مردانګۍ امتحان ورکوو، نو دا یو ډول ویره زموږ په وجود کې را پیدا کېږي، اضطراب پیدا کېږي، د راتلونکي څخه ویره راځي. د دې څه ویره راځي چې آیا زه به باکره یم که یا آیا زه خو به د هغه ښځو څه نه یم چې وینه یې نه راځي. او نارینه به وایي آیا زه کولی سم جنسي رابطه ونیسم، اوه که زه جنسي رابطه ونه برقراره نه کړم خلک به څه وایي، وایي دا نه ښځوکی دی. د دغه څخه وهم یې د روابطې موږ دغه وهمونه و غلطې جنسي رابطې ته دروي. راځو وایي نارینه و هلک و نجلۍ چې کله دوی عموما سنونه یې کم وي، دوی واده سره وکړي، دوی د جنسي روابطو تجربه نه لري، اړوند خویند او معلومات بیخي نه لري. اوس چې بعضې خلک زما ویډیوګانې ګوري وایي دا پروانې ته وګوره څومره بې حیا ده، څومره بې حیا خبرې کوي، ځکه چې دا علم زموږ هېواد ته تر اوسه نه دی راغلی. خو موږ باید کوشش وکړو چې خپل نوي ځوانانو ته جنسي رابطه تشریح کړو. تاسو پوهېږئ کله چې موږ د لومړۍ جنسي رابطې سره مخ کېږو او اړوند یې معلومات ونه لرو، یو ډېر مهم مشکل منځته راځي. ښځه خپل د دا جنسي عضلات ټینګوي او نارینه کوشش کوي د زور په توسط داخل سي. دلته ښځه د درد احساس کوي، شکایت کوي او نارینه ځینې لرې کېږي. دغه مشکل ډېر یو غټ مشکل دی زموږ په هیواد کې. تاسو پوهېږئ که زموږ هیواد دی، که ایران دی، که پاکستان دی، د دا مشکل سره خلک پیښیږي او بیا خلک وایي حتی تر دا پورې خبره ورسېږي چې دا ښځه بوځي و ډاکټر ته، بکارت پرده یې چیک سي او یا هم د عملیات په توسط د ډاکټر په توسط د دې بکارت پرده ورپرېږي چې دا ډېره یو غلطه تداوي ده، باید دا کار ونه سي. بلکې موږ نن تاسو ته دا زیری درکوو چې داسې یو چې په هغه میړو معاینه چې په لومړۍ جنسي رابطه کې مشکلات لري، دا هیڅ وخت د نارینه د نه مردانګۍ او یا د ښځې د مشکل سبب نه دی، بلکې دا په لومړۍ جنسي رابطه کې دوی مشکل لري. تاسو د روانشناسۍ تاریخ دا ثابته کړې ده هغه زوجونه چې په لومړۍ جنسي رابطه کې مشکلات لري عموما دوی په طلاق باندې راضي سوي دي او دوی طلاق سوي دي. تاسو پوهېږئ د هغو څخه یو زه وم کله چې لومړی ځل ما د انفال د پلار سره واده وکړ. د انفال پلار هم د جنسي روابطو اړوند هېڅ معلومات نه درلودل، ما هم د جنسي روابطو اړوند هېڅ معلومات نه درلودل. موږ 2 میاشتې د واده تېرې سولې، موږ په مکمل توګه جنسي رابطه نه وه حاصله کړې. حتی زما په یاد دي زما د واده داسې 1 میاشت کېدل، زما خاوند ډېر ټرای وکړي چې زما سره جنسي رابطه ونیسي خو ونه توانېدی. سهار چې زه راکښېنستلم ما ته د حیض په رقم مریضي راغلې وه او داسې لکه اینه داسې شیان وه. ما داسې فکر وکړی چې دا حیض دی. ما خپل د حیض ترتیب ونیوی او وروسته بیا 1 میاشت بعد زه پوه شولم چې نه خیر دا حیض نه و، بلکې زما د بکارت پرده پرې سوې وه او موږ متوجه سوي نه وو. او بیا چې په مرور د زمان سره هغه درد جوړ سو، بیا موږ وتوانېدلو وروسته د 2 میاشتو چې صحیح جنسي رابطه ولرو. دغه زما خپلرګنۍ او حتی زه خپله په دې باور وم چې زما میړه مردانګي نه لري.
لري او زما دغه میړه ډېر ورټل سو په ټولنه کې حتی ما به ټولو ته ویله چې هغو جنسي رابطه هم نه سوی نیولی هغه داسې و اسې و لیکن اوس چې ما درسونه وویله زه پوه سولم زه په دې پوه سولم چې هغه مشکل نه درلودی او نه هم ما مشکل درلودی مشکل زموږ فرهنګي و زموږ مذهبي و چې زموږ د ناعلمۍ و چې نه ما د جنسي رابطې اړوند معلومات درلودل نه هغه درلودل هغه ډایرکټ زما سره د دخول مرحله اجرا کول ځکه چې هغه نه پوهېدی چې جنسي رابطه یعنې څه نو په دې خاطر موږ د جدي مشکلاتو سره مخ سولو حتی زما د رواني ستونزو سبب سو او زموږ طلاق رالی راځو تاسو خپل د اولادونو او د آینده اطفالو دپاره چې باید دوی جنسي رابطه ونیسي تاسو دا معلومات ترلاسه کوئ راځو وایي دغه جنسي رابطه چې ده چې په لومړۍ جنسي رابطه کې دوی مشکلات لري دا د یوازې د هلک مشکل نه دی دا د انجلۍ هم مشکل دی یعنې د ناجوري نه هلک ته متوجه ده 100% نه انجلۍ ته متوجه ده 100% بلکې دوی دواړه ناجوري لري باید تاسو روانشناس ته مراجعه وکړئ البته دغه اړوند اکثره روانشناسان دقیق معلومات نه لري اکثره روانشناسان نسي کولای چې دغه درملنه په صحیح توګه وکړي تاسو کوشش وکړئ داسې یو روانشناس پیدا کړئ چې هغه په روابطو کې پرمختللي زده کړې ولري هغه کولی شي ستاسو لومړۍ جنسي رابطه ډېره په صحیح توګه د درملنه کې خو یو شی په یاد ولرئ د روانشناس څخه به په عاجله توګه د یو ښه جنسي رابطې غوښتنه نه کوئ دغه تداوي 3 میاشتې یا 4 میاشتې وخت نیسي تر څو میړه معاینه وکولی سي په صحیح توګه مکمل دخول حاصل کړي او مکمله جنسي رابطه تجربه کړي تاسو به ډېر به تاسو ته جالب هم تمام سي وایي دغه تداوي هر وخت کیږي ګورئ هغه میړه معاینه چې د واده په اولو وختو کې د جنسي رابطې مشکلات لري کیدای سي 10 کاله بعد هم دوی د جنسي روابطو مشکلات ولري یعنې دغه کسان چې د جنسي روابطو کې د ښځه د درد احساس کوي د خوشکۍ احساس کوي د وچتوب احساس کوي او د روابط خوند نه ورکوي تحریکېږي نه دغه مشکلات که د اول جنسي رابطه کې موجود وه تر اخره پورې به موجود وي نو تاسو کوشش وکړئ که هر وخت دغه تاسو دا ویډیو واورېدل او تاسو په هر سیسټم کې واست تاسو کوشش وکړئ ډاکټرانو ته مراجعه وکړئ تر څو جنسي رابطه په صحیح توګه تاسو ته زده کړي بعضې مطالب د جنسي رابطې اړوند دي چې هغه په ویډیوز کې نه ویل کېږي لیکن په شخصي توګه یې روانشناسان کولی شي ستاسو سره کار وکړي وایي بل وایي تاسو کوشش وکړئ چې دغه اړوند غلطې درملنې مه کوئ او یو چې کورنۍ په دغه موضوع کې مداخله نه کوي د انجلۍ کورنۍ وایي زموږ لور سمه ده درځئ ډاکټر ته یې بیا یې باکره ده هغه چې ډاکټر ته بوځي چې باکره یې بس پر هلک باندې توره ټاپه وویل سي وایي دغه هلک بالا نرګډی دی دا نشوزوکی دی دا زما د ښه سر نسي بېدېدلی نو هلک ورټل سي او انجلۍ هم مایوسۍ سره مخ سي تاسو کوشش وکړئ په دا رقم مسایلو کې لطفا کورنیان یې په جنسي روابطو کې مداخله مه کوئ بلکې دوی روانشناس ته ورولئ تر څو دوی وکولی سي لومړۍ جنسي رابطه زده کړي او بیا په صحیح توګه جنسي رابطه برقراره کړي زه خپله د دې ترخه تجربه لرم خدای چې داسې ترخې تجربې پر بل چا نه راولي ځکه چې ما ډېر پکښې ځورېدلې یم وایي ولې خلک دا اړوند غلط باورونه لري ځکه چې زموږ په ټولنه کې روانشناسي ته وده نه ده ورکول سوې او تر هغه بدتر شی دا دی چې پلار و زوی ته جنسي روابط نه ورزده کوي او مور یې و لور ته نه ورزده کوي نو دوه ناپوه انسانان سره واده کوي او هغوی نه پوهېږي چې څه سره وکړو که تاسو روانشناس ته لاسرسی نه لرئ کوشش وکړئ مور یې و لور ته ورزده کړي او پلار یې و زوی ته ورزده کړي تر څو هغوی د مشکلاتو څخه خلاص سي راځو وایي دا ناروغي نه ده بلکې دا یو ټولنیز مسئله ده چې ټولنه د جنسي روابطو اړوند معلومات نه لري وایي د کورنیو مداخله دا رابطه نه جوړوي بلکې لا یې هم خرابوي کوشش وکړئ چې دوی خپل پر حال باندې پرېږدئ دا ځوانان چې خپل مشکل خپل په منځ کې سره حل کړي او ډاکټر ته مراجعه وکړي تاسو مور و پلار یاست ډاکټران نه یاست دا همیشه په یاد ولرئ بل وایي آیا ښځه چې جنسي رابطه نسي نیولی ناروغه ده
موږ په جواب کې وایو د ښځو جنسي سیستم د هغوی د عاطفي سیستم تر تاثیر لاندې دی. یو ښځه که په صحیح توګه د عاطفې د نگاه څخه دا و جنسي رابطې ته رانوستل سي، دا ښځه په هیڅ وخت نه تحریک کیږي، نه شهوت راپورته کیږي او نه هم خپل په تناسلي آلې کې د لوندوالي احساس کوي. هغه ښځه چې په عاطفي نگاه څخه یو نفر ډېر راضي وساتي، که د ښځې عاطفه دې راضي وساتل، هغه تا ته د لوندوالي احساس کی، هغه په تناسلي آله کې د لوندوالي احساس کی او هغه تا ته یې زړه غواړي چې د نږدې سي. خو که ته د عاطفي نگاه څخه خپل ښځه مړه نسې ساتلی، د ښه جنسي رابطې توقع هم مه ځینې لره. وای تاسو باید خپل روابط درملنه وکړئ، نه خپل د بدن فیزیک. ګورئ که ستاسو لومړی اولادونه د جنسي روابطو مشکلات لري، تاسو خپله ښځه مه بیایاست ډاکټر ته چې بکارت پرده یې په ډاکټر ور پرې کړئ یا هم د نشې ګولۍ ورکړئ، د نشې په توسط دا رابطه برقرار کړئ، بلکې پر ځای تاسو دوی د روابطو متخصصینو ته معرفي کړئ چې دوی ته روابط ور زده کړي. او دا همیشه په یاد ولرئ چې ښځه د عاطفې په توسط تحریک کیږي او د لوندوالي احساس کوي. که چیرې عاطفه نه وي، هغې ته توجه نه وي، مینه نه وي، ښځه په هیڅ وجه ستاسو ته نه تحریک کیږي او نه هم درته آماده کیږي، نو تاسو به د یو د ظالم نارینه په توګه همیشه د هغې سره جنسي رابطه نیسئ، چې دې ته موږ جنسي رابطه نه بلکې جنسي ځورونه هم ویلی سو. کوشش وکړئ د عاطفي نگاه څخه خپلې ښځې راضي وساتئ تر څو هغه تاسو ته ښه جنسي رابطه درکړي. مننه.